نسوارو کې سکمال شته تاسو ټول اولیاء تاسو دا کار نه کوي زمونږ د بازي مرګور په پتاو کې لیکلی چې نسوار مباح مبا نسوارو مباح دي دا چې دومره قیمتي سیز دی زما تحقیق د سوشل میډیا دی زم نسوار د مسواک ضد دی مسواک سره خوله پاکیږي نسوارو سره خوله ګنده کیږي نسوارو سره خوله وای نسوارو سره خوله نسوارو سره خوله مشران نوې بچی د غي په جیب کې پراته دي اغي نوې وای نسوارو سره خوله نسوار سنت دی که مسواک سنت دی او نسوار غورځوي که مسواک غورځوي بس وی غورځوي توجه او چې دا دومره ښه شی دی جسم دلته څه لګ دی واټ از دس ټیک ټاک والو پار یو ته کا دلته څه لګ دی حلوا ته جوړ کا مرکز ته ورسوا سم په پلیټونو پلیټ دا د نسوار دا یو کال د یو کال د پښتون د نسوارو خرچه 36000 روپۍ دی چې یو د نسوار یو بوجه په بیس شي د کال 36 لکه موږ د نسوار نه بایکاټو کال کې څومره بچت شو او که نسوار هم پرېښود نقصان به وکړي نه بس پرېږده دا نغدې نغدې توبې وباسې دا خرافات الله پاک دی قرآن پاک نبی پاک درود پاک چې الله پاک دی بدن پاک غواړي لباس پاک غواړي نظریه پاک غواړي خوله د نسوارو نه پاک غواړي سوسایټي د منشیاتو نه وای سوسایټي د منشیاتو نه زه د خیبر پښتونخوا د پولیس هیډ آی جی پی معظم جان سواری ته سلام پیش کوم چې منشیاتو خاتمه ده پر الټ فورسز سرچ اپریشنو کو موږ د منشیاتو خاتمه کې د حکومت حمایت هم کو تعاون بم کو کو به انشاء الله او د 400 د پورو د آیس خرڅولو اډي کاروبار والا با د پولیس او د ادارو په نوټس کې سوک سوک راوي لاس اچت کې د دې کوریجو کا سوشل کوریج د دې کا چې دا چا لاس کړي دا چرسي ته ګور چرسيان پکې سور اغلي اون سه اے کاکا برا ګورا د سټیټ ته موږ ورچا د مولیانو کې څو کاروبار نه کوي ته دی خو ان شاء الله.